په دې سختو تکلیفونو سره ګوره الله موږ د ګناهونو پاکوي. اوس ورایشي حدیث چې دا سختي ولې په دې منافقانو نه راځي، په دې کافرانو ولې سختي نه راځي؟ پیغمبر دا خبره بیان کړې ده. ډېر خلک زموږ نه تپوس کوي، مانه په خپله دوه درې پېړۍ دا تپوس شوې، ولې په یو سړی الله مني په الله ایمان دی، دین مني، په ده تکلیفونه ډېر راځي، هغه بېدینه بای نه راځي؟ د دې څه وجه ده؟ هغه وجه به تر بیان شي. اوس دي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم سخته پیسومه ډېره ده، نو دا بله خبره یاده کو فایده. سختي نه راتله دا د دینداري علامت ګوری نه دی، او سختي راتله دا د بېدینۍ علامت نه دی. لکه یو نیم سړی باندې تکلیفونه زموږ دا خلک ګوري چې څه ګناه به کوي، چې الله په تکلیفونو کې اخته کړی وي د پښتانه کنه، وایي چې ګوره څه ګناه به کړي چې الله په تکلیفونو کې اخته کړی. وري د تکلیفونو کې اخته کېده دا به لازم د بېدینۍ علامت وي، په دیندار سړي باندې هم راځي. حدیث کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي وي د ټولو نه زیاتې سختې اشد الناس بلاء، د ټولو نه زیاتې سختې به پیغمبرانو راځي. بیا چې څوک د هغوی په لارې بیا چې څوک د هغوی په لارې ولیشي په کته راځه، چې څومره کمزوری کېږي په ده سخته کمیږي. یو حدیث کې راځي وایي الله دین کې سختۍ ته ګوري، کم سړی چې په دین کې سخي مصیبت بهم سخي. الله دین کې سختۍ ته ګوري، کم سړی چې په دین کې مضبوطي نو سختي بهم ډېری، تکلیف بهم ډېری، امتحان بهم ډېری. ولې سوال دارې ولې ګناونه وریږي؟ نو الله سره چې ملاقات کوي صفا ستره وریږي. او چې سړی چې پیغمبر نه ګناونه لريږي په دغه درځي اجر او درجی و سره اوچتیږي. گناہ کنی کنه نو سب اوشی درجی بده سره اوچتی شی، اجر به تدیر ملوشی. نو دو فائدی دی بکی، گناہونه بده ریجی، درجی بده بلندی شی، در پیغمبران و پنقش قدم بی. تو اس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی اوچت انسان در زمکی پا دی مخ باندی، او پا غبان دو رسخت دا. ومثل المنافقی كمثل الأرزة المجذية، ده منافق مثال ده آغي وني پشان ده چه غيطة ده سنوبر ونوي، ده دير مضبوطة ونوي، دير مضبوطة. او ده دير ده ويخنا ترکولم رو استيكيه. ده ونا مشهورة ده ده شام طرف ته چه كم ملکون ده و ده لبنان په دې ملکونو کې داشتي دا ونې، دا ډېرې مضبوطې ونې، بېانتها مضبوطې، چې د ویخ نه ترکول راویسته کېږي او بیا د لرګونو خلک لویه فایده اخلي. ښه دې ونې لسې چللی وي منافق دې په شان دی، التي لا یصیبها شی، سیلی دې ونې ته هیڅ هم نه وي. او چې دا غټه سټه ولاړه د سیلی دې ته څه وایي؟ چې غټه ونه وي مضبوطه ونه وي سیلی ورته څه وایي؟ لقیل لقی نه، حتی یکون انجعافها مره واحده. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې دا هغې راویسته او پرې کول په یو پیري بس، د ویښ نه به یې راوباسي، او غټه مشینري به پسې راوړي، او څه څه آلات به راوړي چې دا ونه ته پرې کړي، خو سیلی یې نشي غځولی. متفق علی دا حدیث په صحیح بخاری صحیح مسلم کې دی. خیال مې دی د مؤمن او منافق دې خبرې ته، مؤمن د کچه فصل په شان دی، یو طرف ته وړي سیلی بل طرف ته وړي. منافق د دغه مضبوطې ونې په شان دی چې د سره لقیده په دې سختي نه راځي. هلته خو د سختو سره ګناهونه کمیږي، درجې اوچتېږي، او دغه منافق دی الله پرې ښودی. نو تاسو چې دا کافرانی نه په دې موضوع چرچو کې دا الله پرېښودي، او دا مؤمنان په سختو کې نه وي، نو الله یې پاکي مخکې د دینه چې الله سره ملاقات وکړي. نو چې کله موږ الله ته مخامخ شو نو انشاءالله صفا ستره به یو، د دې سختو د لاسه، د دې تکلیفونو د لاسه، د دې مصیبتونو د لاسه.